خو فکر دی چرګانو اوازونه هم لږ مخکې راتلل خوند یې وکړ تا چې شعر په لومړي ځل چې دلته راوختو نو ته باور وکړه دا ځای زما ډېر خوښ شو بایللې یار مې میسج کړی وای د بل اختیار کې ډېره تنګه یما کونړ خو مړه جلا کیف دی دې ځای یو بیا زه ځانګړی خوند اخلم دې ځای نه یو بیا ستاسې غوندې درانه خلک دلته اوسېږي نو دا بیا بیل خوند کوي ال ټولو بدونه د جار شم ایک د دوزخه په لار تلې در سره زما پرېږده ماړه زه خو اندېښنو وهلی یم غم د سپي بچ دی په هرو وهلی یم تا پسې نهه ویشت سپارو وهلی یم زړه به مې نه سپړې اوبه دی زړه مې نرم دی دردا چې مینه مې کوله دا مې جرم دی سلامونه خوږو ملګرو په دې هیله چې روغ او جوړ به یاستئ ژوند به مو ښه تېرېږي نن را سره په ادبي خپرونه کې د دویم ځل لپاره ایمل وصال را سره دی او د کونړ په شیګل کې په خپلو دنګو غرونو کې یو نو له ده ترنم یې اورو تاسو مونږ تر اخره وڅارئ وصاله په خپرونه کې درته هرکلی وایم ستړی مه شي ډېره زیاته مننه ځان په خپلوار سره ځواک صاحب سلامونه تاسو ته ستاسې د یوټیوب ټولو درنو ته خدای دې وکړي چې روغ جوړ او د ژوند په چارو به برلاسي اوسئ سلامت اوسئ نو په لومړي سر کې له تا ترنم اورو او بیا به وروسته نورې کیسې هم ډېره زیاته مننه یو درې څلور بیتونه دي هیله ده چې د درنو د خوښې وړ وګرځي خوند به وکړي زړه به مې نه سپړې اوبه دی زړه مې نرم دی دردا چې مینه مې کوله دا مې جرم دی زړه به مې نه سپړې اوبه دی زړه مې نرم دی دردا چې مینه مې کوله دا مې جرم دی په دې ارمان مې یو څه زړه ته تسلي ورکم په دې ارمان مې یو څه زړه ته تسلي ورکم ته یو څه صبر وکړه ما اخیستی برم دی دردا چې مینه مې کوله دا مې جرم دی زړه به مې نه سپړې اوبه دی زړه مې نرم دی دردا چې مینه مې کوله دا مې جرم دی بیت واوره څوک پکې او څوک پکې بل لټوي ستړي ګرځي څوک پکې او څوک پکې بل لټوي ستړي ګرځي ژوند کې د ستړو مینانو بازار ګرم دی دردا چې مینه مې کوله دا مې جرم دی زړه به مې نه سپړې اوبه دی زړه مې نرم دی دردا چې مینه مې کوله دا مې جرم دی ګوره د درد او غم وختونه په خندا تېروم ګوره د درد او غم وختونه
په خندا تیروا چغې وهل د بې غیرتو کار دی شرم دی دردا چې مینه مې کولا دا مې جرم دی زړه به مې نسپړې اوبه دی زړه مې نرم دی دردا چې مینه مې کولا دا مې جرم دی ډېر ښه دی یاره ډېر ښه دی خوند یې وکړ غزل د چا و یاره دلته ما تر اوسه شاعر هم نه دی پیدا کړی شاعر لا نامعلومه دی زچدار چا و ما ته بل چا رالیږلی دی غږ وکړي ډېر ښه درته زمزمه کړو اختر هم تېر شوی دی نو څنګه و چکر مکرې دې ووهلې ولا ځواک صاحب بیخي خوندور و او د کونړ منظرې څنګه دي کونړ خو مړه جلا کیف دی دې ځای او بیا زه ځانګړی خوند اخلم دې ځای نه او بیا ستاسې غوندې درانه خلک دلته اوسېږي نو دا بیا بیل خوند کوي خپله خو شعر نه لیکي ولا کله کله لیکو داسې نیم ډېر خو داسې ډېر فوکس هم نه دی په خپله شاعرۍ باندې همدغسې ډیپلوما کې خپل یو څو بیتونه راته نه وی ډیپلوما کې به درته ووایم دا غزل یو څه وخت مخکې مې لیکلی و چې زړه مې تا پسې له دې سینې وتلی دی زړه مې تا پسې له دې سینې وتلی دی درد وتلی دی بې اندازې وتلی دی هیڅ مې یاد ته رانغلې زما خوږ اشنا ستا تصویر زما له حافظې وتلی دی هیڅ مې یاد ته رانغلې زما خوږ اشنا ستا تصویر زما له حافظې وتلی دی زړه کې مې راوګرځېده ناست یم تنها زنګ وهم نمبر یې له ساحې وتلی دی یو ځلې بیا ووایه زړه کې مې راوګرځېده ناست یم تنها زنګ وهم نمبر یې له ساحې وتلی دی غم دې داسې کړی یم زه په خدای قسم خوند بیخي زما له قوارې وتلی دی ستا وصال په غرونو باندې کردان څه وکړي اوس ژوند یې له مزې وتلی دی داسې مات ګوډ بیتونه غزل لیکي ګوره ما خو ویل چې یوازې به ترنم کې غزل هم د ډېر خوندور دی ډېره زیاته او دا ترنم دپاره دا سیمې ډېرې خوندورې دي غرنۍ سیمې چې دي زما خو ډېرې خوښېږي د هوا شور د سیند د اوبو شور دا ډېر ښه خوند کوي خو فکر دی چرګانو اوازونه هم لږ مخکې راتلل خوند یې وکړ تاسې شعر په لومړي ځل چې دلته راوختو نو ته باور وکړه دا ځای زما ډېر خوښ شو او دلته چې هر څوک هم راشي مړه بیا خو زموږ غوندې خلک چې همداسې هم کښېني هم بس هغه زړه یې غواړي چې دلته ترنم وکړي ځکه جلا ځای دی کوم ملګري چې غواړي موږ سره کښېني هغه حتما اهل ذوقی په فکر دي که نه که ورسره کښېنو هغه یو سره ناست هم ډېر ښه خوند کوي نو له تا یو بل ترنم هم اورو انتخاب دې راواوره ډېره زیاته مننه د ازل جي یو غزل دی خوند به وکړي تا پسې نهاویش سپارو وهلی یم تا پسې نهاویش سپارو وهلی یم غم د سپي بچ دی پارو وهلی یم غم د سپي بچ دی پارو وهلی یم تا پسې نهاویش سپارو وهلی یم یما په کتابونو کې ګلان وړې راوړې ما په کتابونو کې ګلان وړې راوړې یا زه لکه چې هغه کتابو وهلی یم زه لکه چې هغه کتابو وهلی یم غم د سپي بچ دی پارو وهلی یم تا پسې نهاویش سپارو وهلی یم یته د وطن پورانې دو باندې اتل کړې ته د وطن پورانې دو باندې اتل کړې یا زه د وطن په
जोड़े दो अहलियाम या ज़ायदा वतन पा जोड़े दो अहलियाम गम दस पे बच दे पारो अहलियाम ताप से नहावेश से पारो अहलियाम नए मंशवे खुद बखुले खाइस्ताए नए मंशवे खुद बखुले खाइस्ताए प्रेग दमाड़ा जाखो अंदेखनो अहलियाम या प्रेग दमाड़ा जाखो अंदेखनो अहलियाम गम दस पे बच दे पारो अहलियाम ताप से नहावेश से पारो अहलियाम ये माद डेरुन जुनो अरमानु ना खावरे कड़े माद डेरुन जुनो अरमानु ना खावरे कड़े वाज़ाल डेरो हदेरो अहलियाम वाज़ाल डेरो हदेरो अहलियाम ताप से नहवेश से पारो अहलियाम गम दस पे बच दे पारो अहलियाम पता बचंगश पतेरे गे पमाचिश पाशिले वने दर्पसे शमा अल्लाह जार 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 पता दे सन के गयारा मादे रब आखले चे खबर अखलास शिना अल्लाह जार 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 ये दलाल को रात दो जाक्षो ये अपमाए बला बनवाकड़ा गए कशमा अल्लाह जार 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 एल टोलो बदोना दिजारशम एक दो जखा पलारत ले दर सारा जमा बैल ले यार में मैसेज काड़े वाइद बल इख्तियार के डेरा तंग गयमा अल्लाह जार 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 फजड़ के टुपाक सुरेशे वतला जंदे जद बलगे गे तजमा अल्लाह जार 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 ब्या बद कले मंस के नाज़म वद कले मंजा दले वने वरसे दना अल्लाह जार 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 अल्लाह जार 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 जार